بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم او وخت مو پخیر نن دوشنبه ده روان مریض کال د لیندې څلورم او د 2019 میلادي کال د نوومبر 25مه په سر کې د مهمو خبرونو سره ټکی د هیواد پر روان وضعیت د حامد کرزی اندېښنه کی تهدیدها بونهایی که از این کوشش صلح امریکا تایید کردن و صلح افغانستان خواستن با اونها زیاد شد و شدیدتر شد د ټاکنو د پایلو په تړاو د کاندیدانو شورا خبرداری کل مردم اعتراضات مدنی شانه میکنند گپ میزنند صحبت میکنند و یا حکم میدن که از قوی قهری هستند د ښځو په تړاو له حکومته د ملګرو ملتونو غوښتنه په شمال کې د ګاز له انرژي د برېښنا د تولید د ستر سبسټیشن پرانسته او په هانګ کانګ کې د ولسوالیو شوراګانو ټاکنې دا خبری پروگرام په همه حال توګه په آریانانیوز آریانا او ټولنیزو شبکو کې ګورئ زه زمریلی عباسین یم پخوانی ولسمشر حامد کرزی اوسني حالات ډیر کړکېچن بولي او له ولسمشر غنی غواړي چې د دې کړکېچ مخنیوي لپاره په بیړه ګام پورته کړي ښاغلی کرزی خبرداری ورکوي زیاتره ځوانان د هیواد راتلونکي ته هیله نه لري نو ځکه له هیواده تیښتې ته اړ وځي بل خوا ښاغلی کرزی ټینګار کوي چې د بیان ازادي له ګواښ سره مخامخ ده او په وینا یې چا چې وروستیو کلونو کې د مخالفت غږ پورته کړی ګواښل شوي ټپي شوي او یا وژل شوي دي پخوانی ولسمشر حامد کرزی په یوه خبري ناسته کې د هغه څه له کبله نیوکه کوي چې د بیان د ازادۍ پر وړاندې ګواښونه ګڼي کرزی وایي چې که چا د مخالفت غږ اوچت کړی ګواښل شوی ټپي شوی او یا وژل شوی دی خو هغه نه وایي چې څوک د بیان ازادۍ پر وړاندې د ګواښونو سبب کیږي با آغاز کوشش صلح امریکا یک سال پیش کی تهدیدها به اونهایی که از این کوشش صلح امریکا تایید کردن و صلح افغانستان خواستن به اونها زیاد شد و شدیدتر شد حامد کرزی د ټاکنو بهیر او رامنځته شویو ناندریو ته په اشاره کې ټینګار کوي چې باید امنیتي ځواکونه په شخصي او سیاسي موخو کې ونه کارول شي نیروهای امنیتي ما مطلق باید بیطرف و در خدمت منافع اولیای ملت خود باشند منافع اولیای مردم ما حرمت زندگی و خانواده و خانهشان است مسکنشان است و صلحشان است نه ای که خدا را خواسته اینا بر اهداف شخصی افراد و یا اهداف سیاسی دیگه مردم خود زیر حمله قرار بدن کرزی پر بیجین که ده هغه تر سره کیدون که ناست برخوال باشه اوس لغوه شوی دیوی ولسمشر غنی په دې ناسته کې د ده او نورو سیاستوالو له حضور سره مخالفت درلود چی دلیل است که مردم از حق خود فرار میکنن؟ نبود امید به فرداست از همی عوامل که قبلا ذکر کرد پس صدا میکنیم بر دکتر صاحب اشرفنی و حکومت که دقت مجرد کنن و اوضاع مملکت بسنجن که به شدت به طرف خرابی روان است دا مهال ټاکنې او سوله دواړه له بندون سره مخامخ دي اوس روښانه نه ده چې که ټاکنیز کړکېچ دوام وکړي حالات به څوک اداره کوي د ولسمشر ټاکنو د کاندیدانو شورا وایي د ټاکنو هغه پایلې نه مني چې د ټوپاک او درغلیو په زور وي دا شورا وایي و ولایتونو کې د رایو د بیا شمیرلو د پیلېدو لپاره له امنیتي ځواکونو کار اخیستل د قانون خلاف عمل دی او د کمیسون خپلواکي تر پوښتنې لاندې راولي په همدې کې ټاکنڅاري هم وایي په ولسواکۍ کې د حکومت لاسوهنه حقوقي اړخ نه لري وروسته له دې چې ټاکنو کمیسون په اوو ولایتونو کې د رایو بیا شمیرلو لپاره د امنیتي ځواکونو همکاري وغوښته دا پریکړه د کاندیدانو له غبرګون سره مخامخ شوه د کاندیدانو شورا وایي کومې پایلې چې د ټوپک او درغلیو په زور وي د منلو نه دي اگر حکومت در این شرایط در حالی که کل مردم اعتراضات مدنی شانه میکنه
گپ میزنند، صحبت میکنند و یا حکم میدن که از قوه قهریه استفاده شده. این کار غیر قانونی است و یک اشتباه بزرگ است. اعتراض مدنی گسترده را در کابل و در سایر ولایت‌ها آغاز بکنیم و فشار وارد بکنیم تا کمیسیون برگشت به قانون را داشته باشه. تاکنساری هم تینگار کوي چې د ټاکنو په بهیر کې د حکومت لاسوهنه قانونی اړخ نه لري. جنبه حقوقی نداره. بنان بهتر خود بود که کمیسیون ضعف نداشته باشه و مطابق قانون پیش بره. اگر در روشنی قانون کار خود انجام بده و فکر میکنم هیچ مانعی نمیتونه ایجاد شه. شپږویشتو ولایتونو کې د رایو بیاشمیرنه پای ته رسیدلې او د معلوماتو مرکز ته د دې ولایتونو د رایو د پایلو فرمې داخلیږي. د ټاکنو کمیسیون یو غړی وایي وروسته له دې چې بیاشمیرنه ټولو ولایتونو کې پای ته ورسیږي، لومړنۍ پایلې به اعلان شي. باید ټول ولایت تکمیل شي، د هغې نه وروسته موږ ابتدایي نتایج اعلان کړو. کنن چیرته دا اوه دفترونه چې بندې دا خلاص شي، په تخنیکی او عملیاتي او لوجستیکي لحاظ باندې په دوه ورځو کې هلته دا پروسه د تفتیش او بیاشمیرنې تکمیلیږي. د هغې نه وروسته موږ کولی شو چې ابتدایي نتیجه اعلان کړو. د ملي دفاع وزارت سرپرست یکشنبې په ورځ خبرداری ورکړی و چې که د ټاکنو له اړخه کوم تاوتریخوالی راولاړیږي د منلو نه دی او اجازه به ورنه کړي چې پراخه شي. د مالی وزارت سرپرست ولسی جرګې ته په دې خاطر غوښتل شوی و چې بودجه کې په میلیاردونو افغانۍ بې ځایه لګېدلې. که څه هم د مالی وزارت سرپرست استعمایه ناستې ته بلل شوی و، خو د ولسی جرګې غړو د استجوابیان ناستې غوښتنه وکړه. د هغه لخوا د نه تیاري له کبله رد شوه. د ولسی جرګې د مالی او بودجې چارو کمیسون وایي وروستي یوه کال کې د میلیاردونو افغانیو بې ځایه لګېدل د خلکو په حق کې ستره جفا ده. ولسی جرګې د مالی وزارت سرپرست د تیر کال بودیجه کې د میلیاردونو افغانیو بې ځایه لګېدو په تړاو غوښتي وو. د ولسی جرګې د مالی چارو او بودیجې کمیسیون وایي دا پیسې د ټولو خلکو حق دی، خو په بشرمی سره د حکومت لخوا غلا شوي دي. جای شرم است، جای حیب است، ای یک توهین آشکارا به ملت افغانستان است. یک ساله مصرف بودیجه که به میلیاردها افغانی اختلاس است دی و دهها ماده اصولنامه و قانون نقص شده، ایرا شما میان به عنوان استجوابیه با مکتوب میکنین. بودجه قانون است، تخلف از قانون جرم است، همه گیره میدانن. بودجه سال 97 که برای ولسی جرگا آمده، بالاخره به کمیسونا رفتن، کمیسون مشترک دیروز ما داشتیم. قطعی سال 97 14 مورد رئیس جمهور افغانستان در او تخطی کرده. وکلای عزیز، بس ایست که بودجه افغانستان پول بیت المال است، پول مردم افغانستان است. په همدې حال کې د ولسي جرګې غړي وایي د مالیه وزارت سرپرست باید د خلکو اندېښنو ته ځواب ووایي او ناسته استجوابیه وي، خو دا غوښتنه د مالیه د وزارت سرپرست لخوا په دې خاطر چې تیاری یې نه درلود رد شوه. ما بر استعمایه آمدیم، دعوتی که شده از ما بر استعمایه شده، تیاری خود به حساب استعمایه گرفتیم. اگر استجوابی است بر جواب سوالا رو بر ما روان کنیم، بعد از اون تیاری میگیریم، هر وقت شد بعد میاد. بلاخره ولسی جرګې د رایو په غوڅ اکثریت پریکړه وکړه چې د مالیه وزارت سرپرست او د مرکزی پلټنې ادارې رئیس نورو ناستو ته ورشي او په دې هکله چې حکومت ولې میلیاردونه افغانۍ بې ځایه لګولي باید افغانستان خلکو ته سپیناوی ورکړي. د کابل زیاترو ساحو کې قومي مسایل سبب شوي چې پولیس ونه کړای شي په اکثرو مواردو کې جنایتکاران ونیسي. د کابل پولیسو قماندان وایي د کابل څلور زونونو کې د بېلابېلو قومونو اړوندو خلکو لخوا غلاوې او شوکې کېږي او پولیس مخنیوي کې پاتې راځي. نوموړی اداره وایي د کابل نفوس نږدې 1 میلیونه کسانو ته رسیږي او 14,000 پولیس نشي کولی امنیت ونیسي. سمې جهیش پولیس را د شپې ګزمو کې ګرځېدلی او دغه رپورټ یې چمتو کړی. سر از ما را به شناسایی مجرمین و پلیت موتر، شناسایی موتر کمک میکنند. کابل ښار کې جنایي پیښې د دې سبب شوي چې پولیس یې پر وړاندې ودرېږي. د کابل پولیسو قماندان وایي ګزمې زیاتې کړي دي. خبریال سمی جهش او د پولیسو قماندان سید محمد روشندل ښاري ګزمې کړي او د ښار بېلابېلې ساحې ګوري. د شپې 11 بجې دي او د پولیسو اتمه حوزه. صحت خوب است؟ از کجا آمدین؟ از امام ترکیه. امام ترکیه ده کجاست؟ پلسرخ. پلسرخ امام رفته بودین؟ بله. خواه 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 چطور از راه که آمدین؟ کس؟ نه
هیچ گپ نیست. مثلا با طرف خونه هم نه است. کی است او مثلا؟ کی است او صاحب؟ دو ساز یا ولگرد است؟ ولگرد است و پودر فروش است. کابل زیادتر که در برابر تامین امنیت و پلیس در تنفیذ قانون و مجرمین گرفتاری مجرمین چالش برانگیز است، چون اکثرا محیط به شکل قومی شکل گرفته. دهی وقت شو ببینید. خبریالوی و میش پگمی او دریمی حوزی که گز میکیگی. چه پلاس نرازی او سپینزمی حوزی تروندی کما حوزه چه بگه جنایی او امنیتی پیهی دیری دی. نه پیسی اخلی پلا رکی؟ نه پیسی هم نه اخلی خودش تیم چنا وقتی بیا پیسی اخلی دیو رجل لخوانه. جرایم خرد و کوچک هم وجود داره هست، اما به او تناسبه که تبلیغات میشه در فیسبوک هست، زیادتر کسایی هست که به یک نحوی منفیت داشتن. دشپی یوانی موجه ده او دقلت هم ده پینزمی حوزی اروان ده کمپانی چلور لاری ده. لوو ساتونو گزمی روستن در دلا ده پولیسو لحسونو تلیمی که. عبدالما از کجا آمدی؟ از پغمان. از کجای پغمان؟ پیش رئیس نصیر. چی کار است رئیس نصیر؟ قماندان هست، یک قماندان هم بودم پغمان. د کابل پولیسو قماندان وی وروسته یوه میاشت که د شوکمارو مشهوری دلی لکه د سناتور زوی رومل، قاسم ایلکس، حامد چنگیز، بابک، مرتضی سیاه، حیفنان، نسیم سگ او سحر د کابل ښار له بیلو بیلو ساحو نیول شویدی. په کابل کې د کتابونو خصوصي پلورنځي د کتاب لوستلو لپاره په ښه فرصت بدل شوی دی. کتابتونونو له یوې خوا د کتابونو چاپ او ژباړه هیواد کې ممکنه کړه، او بل خوا دولتي کتابتونونو کمی هم له منځه وړی دی. خو دې کتابتونونو کې ځوانان او سیاسي استخباراتي کتابونه لولي او لټون یې کوي. د ځای کې هر راز کتابونه دي. د کابل لویدیځ کې کتاب پلورنځایونه په کې سیاسي او علمي کتابونه پریمانه لیدل کېږي. د افغانستان ښوونځیو او پوهنتونونو کې لوستل کېدونکي کتابونه دغلته شته. په افغانستان کې چې دولتي کتابونه کم دي، دا کتابونه مناسب فرصت دی د لیک او لوست لپاره. عمومیت مقصد پوهنتون کې نشته، د چپتر زیات موضوعګانې دلته نه لري، نو د زیات مطالعې دپاره د عمومي مطالعې دپاره موږ دلته راځو. دا کتاب پلورنځایونه کتابونه ژباړي، چاپوي او په پښتو او دري ژبو وړاندې کېږي. مهمه دا ده چې اوس کتابونو ته لاسرسی اسانه شوی. مازدیګر دخوا ماشین دخوا موږ دلته راځو مطالعه کو، او ډېر ښه ځای دی، ډېر ښه د مطالعې لپاره مساعد ځای دی. شاوخوا بل داسې ځایونه نه لرو چې مطالعه وکړو. ولید سره په کتابتون کې وغږېدو. دوه کاله کېږي چې دغلته ځي راځي. د یوه دولتي ښوونځي د لسم ټولګي زده کوونکی دی. هره ورځ د دې کتاب پلورنځی له وړیا خدمتونو ګټه اخلي. بل سی سیس ضمانت کې ورکو، هغه کتاب موږ ته راکوي، شي یو څو ورځې دپاره تاسې مطالعه کوي، ډېر کومک موږ سره کوي. کتابتونونو ته د خلکو ورتګ زیات شوی او ځوانان ډېرې استخباراتي او سیاسي کتابونه خوښوي. کله چې کوم سمستر د درسي شروع کی، هغه وخت کې موږ درسي کتابونه ډېر پلورل کی، او په نورو وختو کې بیا د داستانونه سیاست په برخه کې د استخبارات کتابونه ته ځوانان ډېره علاقمندي ښیي. ډېری زده کوونکي او محصلان په هغو درسي توکو قناعت نه لري چې ښوونځیو او پوهنتونونو کې تدریس کیږي. هغوی د کتابتونونو ته مخه کړې ده او وایي چې باید فکري وده پراخه کړي. د خبرونو دوام په آریانانیوز او آریانا کې ګورئ. د هیواد شمال کې له کورنیو سرچینو د حرارتي برېښنا لومړنۍ پروژه فعاله شوه. د برېښنا دا سب سټېشن د بیات پاور په پانګونې استفادې ته وسپارل شو. له ګازو د برېښنا برابرولو دا پروژه د خصوصي سکټر په مټ بشپړه شوې چې 40 میګاوولټه برېښنا تولیدوي. د سب سټېشن کې تولید شوې برېښنا د برېښنا شرکت د مزو له لارې جوز جان، سرپل او فاریاب ولایتونو کې تولیدیږي. د مالی وزارت سرپرست همایون قیومي د دې سب سټېشن د پرانستې په مراسمو کې وویل د جوړېدو لپاره یې د نړۍ له عصري ټکنالوژي کار اخیستل شوی دی. د حرارتي برېښنا دا لومړنی سب سټېشن د نږدې 40 میلیون امریکایي ډالرو په لګښت د بیات پاور خصوصي شرکت لخوا په جوزجان کې پرانیستل شو. د مالي وزارت سرپرست وایي بیات پاور د دې سب سټېشن د جوړېدو لپاره وروستۍ او نوې ټکنالوژي کارولې ده، او د کار پیلېدو یې یو تاریخي پرمختګ دی. پروژه نه تنها برای دیگه تنها 40 میگاوات برق است،
40 مگاوات میتونه طوری که والی صاحب گفته سه ولایت تمام ولسوالی های شبرق بده. مهمتر از این که اولین پروژه است که از غاز طبیعی ما خصوصا به سرمایه‌گذاری خصوصی برق تولید میشه و واقعا از جناب انجینیر صاحب حسین الله بیات با نهایت امتنان داریم که واقعا ام علاقه عشق و علاقه که به افغانستان داشته با وجودی که از افغانستان بسیار وقتها دور بوده عشق و علاقه این بوده که چینه و بتانه در افغانستان سرمایه گذاری کنه تا رفاه را بیاره و امید است یک سرمشق خوبی باشه با دیگه افغانایی که امکانات عزیزی دارن که در افغانستان سرمایه گذاری کنن. د انرژي او بو وزارت سرپرستوي تر دې مهاله 300 میلیون ډالر د کورنیو سرچینو څخه د انرژي برابرولو په برخه کې پانګونه شوې او د بیات پاور لخوا د حرارتي برېښنا د سبسټیشن جوړیدا هم له زیربنایي کارونو ګڼل کیږي. اولین پروژې تولید برق از منابع طبیعي ما شما را سرمایه گذاری کردن و امروز افتخار داریم که در افتتاح او اشتراک میکنیم. د جوزجان ولی لطف الله عزیزی وایي لومړی ځل دی چې د هیواد د شمال سیمو اوسیدونکي د ځمکې لاندې سرچینو څخه په ګټنې د برېښنا له انرژۍ برخمن کیږي. وایي پروژه را فعال نیک گرفته و به جا میدانیم که با استفاده از فرصت از سرمایه گذاری محترم بنیاد بیات در رأس انجینیر صاحب حسین الله بیات هم سپاسگزاری بکنم که به واقعا امیدوار است که همه سرمایه گذاران و تجاران ملی ما بدانند که در سرمایه گذاری را در کشور خود انجام بدهند. د لومړنۍ طرحې له مخې د بیات پاور شرکت په لومړي پړاو کې 250 میګاواټه برېښنا، په دوهم پړاو کې 100 میګاواټه او دریم پړاو کې 192 میګاواټو ته رسیږي. شرکت بیات پاور افتخار میکنه که نور برق د 200 هزار خانه افغان آورده. به تکمیل فاز دوم و سوم پروژه 200 میګاواټ برق میاره. د بیات پاور شرکت رئیس احسان الله بیات وایي دولت د دې پروژې له لارې په لومړي سر کې هر کال 900 میلیون افغانۍ چې له 13 میلیون ډالرو ډېرې کیږي ترلاسه کوي او د درېیمې برخې په بشپړېدو سره د دولت د هر کال عواید 2.3 میلیارد افغانیو ته رسیږي. اوس هم د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بیې تر هغې مخکې چې د آثارو بیې وړاندې کړو د ترانسپورټ په هکله یو خبر. د ترانسپورټ وزارت مسؤلین وایي په خصوصي ترانسپورټي شرکتونو کې جدي اصلاحات پیل کړي. دوی وایي هغه شرکتونه یې لوی څارنوالۍ ته معرفي کړي چې جالي کارونه یې کول. دوی وایي د دغې کار موخه یې د شرکتونو معیاري کول دي او هغه چې په معیار برابر نه وي فعالیت به یې بند شي. د ځمکني ترانسپورت ریاست مسؤلین وایي خصوصي ترانسپورتي شرکتونو ته یې برېښنایي کارتونه د سهولتونو د زیاتوالي او د فساد د مخنیوي لپاره چاپ کړل او د کتابچو چارې یې په مرکز کې ځنډولې وې. دوی وایي اوس یې داسې خصوصي ترانسپورتي شرکتونه ګیر کړي چې جالي کارتونه یې جوړول. د یادې ادارې مسؤلین وایي په شرکتونو کې یې له سره ارزونه روانه کړې او جالکاري شرکتونه به عدلي بنسټونو ته معرفي کړي. بررسی تمام شرکت ها و اتحادهای مسافربری و باربری چی در سطح کشور و چی با کشورهای همجوار با ما فعالیت میکنند، یعنی شرکت های بین المللی است، بررسیش تا حال جریان داره و تعداد دیگه بررسیش هم آغاز میشه و در این بررسی ما نشان میده که بعضی شرکت ها و اتحادیه ها بدبختانه مشکلات های استاندارد و در قسمت عرضه خدمات بهتر برای خدمات های عزیز ما و شما داره. د خصوصي ترانسپورتي شرکتونو ځینې مسؤلین وایي چې د ځمکني ترانسپورت د ریاست له دغه ګام نه هرکلی کوي او زیاتوي چې جالکار شرکتونو جوازونه باید لغوه شي. ما برابرشان پیشنهاد کردم که شما شرکت ها را اول یک سروی کنین که اینا آیا وسایطی را که برای کار کرده است دارن ندارن، آیا ظرفیت یا موجود است نیست. به شما معلوم است تا سالهای گذشته صدها شرکت کاغذی که حتی ایجاد نشده است، فقط با یک کاغذ با یک حکم وزیر اینمیال در سرک کار میکنن، وسایل ندارن، آدم فروشی بار فروشی وظیفه شان است. د ځمکني ترانسپورت ریاست وایي هغه شرکتونه چې ظرفیت یې ټیټ وي د هغوی فعالیتونه به تر هغو ځنډیدلي اوسي تر کومه چې د قانون په اساس یې خپلې چارې تنظیم کړي نه وي.
راسره څنګه کې زما همکار شریف سنگر ناست او تاسو به سپورتي خبرونه وړاندې کړی شریف اباسین سلام پر تاسو او درنو لیدونکو د افغانستان د کرکټ نولس کلونو ملي لوبډله به د هند په وړاندې درې مسیالي ترسره کړي تر څنګ نور خبرونه هم تر دمې وروسته بیا هم خراب راست د افغانستان د درویش کلنو کم عمره میرمنو فوټبال ملي لوبډله د آسیا مرکز د اتلولۍ په سیالۍ کې د تاجکستان په وړاندې 15-1 پایلې سره مات شول په داسې حال کې چې د هیواد میرمنو امید فوټبال ملي لوبډله په تیرو دوو لوبو کې 1-0 ترکمنستان ته ماتې ورکړې وه خو د ازبکستان سره په ډېر توپیر یعنې 1-0 لس ماتې تجربه کړه ټاکل شوی سبا د میرمنو فوټبال ملي لوبډله د قرغزستان په وړاندې سیالۍ ته ودرېږي محمد میر نورزای افغانی الاصله ایران میشته سنوکر لوبغاړی د افغانستان د سنوکر ملی فدراسیون لخوا را دعوت شو د افغان سنوکر لوبغاړی تر اوسه په کور دننه ایران او نورو بهرنیو سیالۍ کې 11 میډالونه ترلاسه کړي دي ښاغلی نورزای د افغانستان لپاره د نورو بهرنیو سیالۍ لپاره د سالم محمد محمدی افغان روزونکي تر نظر لاندې د چمتووالي تمرینات پیل کړي د افغانستان د کرکټ د 19 کلنو کم عمره لوبغاړي په خپله دریمه یوازنۍ لوبه کې د هند په وړاندې میدان کې درېږي د هیواد د 19 کلنو ملي لوبغاړي تیرو دوو سیالۍ کې د هند د 19 کلنو په وړاندې د 9 وکټو په توپیر ماتې منلې وه ټاکل شوی چې دواړه لوبډلې دوې ورځنۍ لوبې ترسره کړي چې موخه یې د نړیوال جام 2020 سیالۍ لپاره د 19 کلنو ملي لوبډلې چمتووالی یادېږي الهلال د آسیا فوټبال د لیگ اتلولی ترلاسه کړه د عربستان الهلال د آسیا فاینل لیگ اتلولی کې جاپان لوبډله 2-0 په خپل کور کې له مات سره مخ کړه یاد لوبډلې تیره لوبه کې هم 1-0 ګټلې وه چې په پایلوبه کې 3-0 پایلو سره وکولی شول د دې لیگ د اتلولیو مقام خپل کړي ویل کېږي په آسیا کې دا د الهلال لوبډلې درېمه اتلولی ده چې د ځان په نوم یې ثبت کوي په بخښنې سره چې نن مو نه د اثارو بیه او نه د هوا حالات تاسو ته وړاندې کړل تاسې تر دې دمه منندوی یم چې ملتیا مو راسره وکړه دمه واخلو او په عین حالت کې له خپل همکار شریف سنګر هم مننه چې سپورټي خبرونه مو وړاندې مننه باسیم تر بیا ښې چارې